سلامونه دوستانو په دې له شروع جوړ به وای څنګه کولای شي د فیسبوک اډیټ دا ډول سټایلش نو مور کو دوستانو ډیرای دوستانو هم دا پوښتنه کوي چې موږ تاسو ته راکره وخه چې خپل فیسبوک اډیټ سټایلش نو مور کو تاسو ته خاري سپیس او سمایل نوم د ډیر خيسته کوي د فیسبوک اډیټ سره تاسو به فیسبوک اډیټ ډیر کسانو خپل فیسبوک اډیټ دا ډول سټایلش نو مور کړی نو موږ هم څنګه کولای شو چې خپل فیسبوک اډیټ دا ډول نو مور کو نو تاسو ته ډیر اسانه طریقه درخایم د لپاره تاسو ته صرف خپل موبایل کې دی وی پی ان ضرورت ته تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ ټچ پین باندې دوستانو سره وی کوینه ما تاسو ته ډیسکریپشن کې لینک اچول دی غزا یې زه تاسو ته د غوی فین تر لاسه کولای شي او په فیسبوک کې ویډیو نه پوت تاسو ته لینک وی لغه ته تاسو تر لاسه کولای شي نو زم په ویډیو فایل کوم که تاسو موږ سره چینل کې نو یاست چینل سبسکرایب کړئ زموږ پیج در سره فالو کړئ د نورو خسته ویډیوګانو کتل لپاره نو راځي چې ویډیو شروع کو نو دوستانو دلته پر تاسو راشي د ټول نوول بخپله فیسبوک ائیډی په لایټ فیسبوک را خلاص کړئ ستونزه نشته که تاسو په افیشل فیسبوک اپلیکیشن کې مر خلاص وای کیږي خو کال ته ونه شو په لایټ فیسبوک اتمن کیږي اوس دغه ائیډی د دوستانو یو چاره کړی دی غوړم دته دغه ډول نوم ورکړم نو زه تاسو ته لومړی طریقه هم درښایم اوس د دغه ائیډی نوم په دې ډول دی ګورئ تاسو ته ښکاري لوی پاچا په نوم دی زه غوړم دغه ته اوس یو نوم ورکړم دوستانو دې لپاره به تاسو وکړئ د ټول ناول به راشئ په ډسکرپشن کې لینک دی کله چې په لینک باندې کلیک وکړئ تاسو ته به داسې یو څه پخه را خلاص شي ګورئ په دې کې به ټول نه تاسو لاندې راشئ ګورئ دوستانو کله چې لاندې دلته تاسو ته یو ډاونلوډ بټن ښکاري په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ ټچ پین به تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ او د دې نه وروسته به دوستانو تاسو ته وکړئ را به شئ په خپل موبایل کې به دغه څخه تاسو کافي کوئ ګورئ دغه دا به تاسو کافي کوئ او دا چې کله کافي کوي دوستانو را به شئ دا به راواخلئ خپل موبایل کې به دغه سمسونګ نوټ یا بل ځای په هغه کې تاسو یو ځای پیسټ کړئ کله مې دوستانو په هغه ځای کې پیسټ کړه ګورئ دلته لکه ما دلته پیسټ کړي ده تاسو ته ښکاري دلته به تاسو ولګوئ د دې څخه به دوستانو تاسو ته وکړئ دغه کوس چې کوم ښکاري دلته دغه څخه به تاسو دغه ترې کافي کوي د دوو قوسونو ترمنځ کومه فاصله څخه چې دا به تاسو کافي کوي او د دې څخه زه اوس یو نوم جوړوم لکه تاسو ته ښکاري دلته ګورئ دوستانو دغسې یو نوم ترې جوړوم دلته لومړی توری پیسټ کوم ورپسې به تاسو څه وکړئ دغه فاصله څخه ولګوئ ورپسې زه ګورئ پاچا نوم جوړوم او بل توری به ولګوئ دلته بیا تاسو دغه فاصله پیسټ کړئ او دریم توری مثال ولګوئ دلته بیا تاسو څه وکړئ هغه فاصله به پیسټ کړئ او اوس به بل توری ولګوئ ګورئ بیا ورپسې وروستی توری او بیا هم تاسو دغه فاصله دلته پیسټ کړئ او بخیر کې به د پورته سټیکر چې کوم ښکاري دوستانو دا را کافي کوي کله مې چې کافي کړ دا به هم تاسو دلته ورسره پیسټ کړئ کله مې دوستانو پیسټ کړ او اوس به تاسو څوک د مکمل نوم به داسې راواخلئ دا به کافي کوي کله مې دوستانو دغه کافي کړ را به شئ لایټ فیسبوک ته زه راځم دا دی دوستانو خان دوستانو اوس به تاسو راشئ د ټول ناول به په خپل موبایل کې ټچ پین کنیکټ کړئ ورته زه راځم ټچ پین کنیکټ کوم دوستانو تاسو به راشئ ټچ پین به ورته کنیکټ کړئ ټچ پین زه راخلاصوم او بدلته تاسو چې کله ټچ پین خلاص کړئ په بیسټ چوایس اپشن باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ او دلته به تاسو دوستانو لاندې راشئ جاپان ښکاري جاپان سروس به تاسو ورته انتخاب کړئ او په کنیکټ باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ نو دا دې دوستانو وی پی این کنیکټ شو اوس په تاسو سو کې را به شئ لایټ فیسبوک ته په لایټ فیسبوک کې د پورته درې خطونه کلیک وکړئ کلم چې دلته کلیک کړو دوستانو لاندې بر شئ په سیټینګ باندې بر ته کلیک وکړئ را به شئ پرسونل انفورمیشن په دغه به تاسو کلیک وکړئ او په ایډیټ اپشن باندې بر ته کلیک وکړئ دوستانو دلته به تاسو دغه لومړی نوم چې دی د تاسو کلیئر کړئ دلته به تاسو هغه نوم پیسټ کړئ ګورئ د لاندې ځخه به هم تاسو نوم کلیئر کړم دلته به هم تاسو دغه نوم پیسټ کړئ دوستانو کله مشه دغه نوم دا ډول جوړ کړ لا به را بشه دغه لومړی نوم تاسو ښکاری د ځای څخه به تاسو دغه نوم داسې کلیئر کړئ ګورئ په دې شکل او دلته به تاسو راشه دوستانو دغه نوم به تاسو په بخښنه سره دوستانو تاسو به داسې وکړئ چې دغه نوم بل د ځای څخه نه دغه لومړی دوه توري د به تاسو کلیئر کړئ او دلته به راشه د دې څخه به دغه نوم له دغه ځای څخه کلیئر کړئ ګورئ دلته واپس لا پات شو د ځای څخه به تاسو دغه نوم داسې کلیئر کړئ او اوس دوستانو تاسو به راشئ په ریویو چینج اپشن باندې به تاسو ورته کلیک وکړئ دلته تاسو ته دوه ډول نوم درکوي پورته نوم او کلومړی نوم تاسو به دغه دوهم نوم باندې ورته کلیک وکړئ کلم چې په نوم کلیک وکړئ تاسو به دلته څه وکړئ او د دغه آی ډی پاسورډ بدلته تاسو ولیکئ زه پاسورډ لیکم او
اوس به دوستان تاسو په ریویو چینج اپشن باندې ورته کلیک وکړئ. تا دې دوستانو د دغه آی ډی نوم چې دی په دې ډول سره جوړ شو برابر شو. زه راځم بیرته د آی ډی نوم چینج شو، راځم د دغه آی ډی پروفایل ته تاسو ته درښایم. ګورئ دوستانو د دې آی ډی نوم اوس په داس ډول دی. اوس زه دغه ریفرش کوم، ګورئ تاسو ته ښکاري چې دغه آی ډی نوم بدل شو. تاسو ته ښکاري چې ډېر ښایسته ورسره ښکاري. لاس نو دوستان تاسو اوس وګورئ چې دې آی ډی سره دغه نوم څنګه ښکاري. ډېر ښایسته ورسره معلومیږي. نو په دغه طریقه تاسو فیسبوک آی ډی ته سمایل نوم یا سپیس نوم ورکولی شئ. نو دوستانو دغه یې طریقه وه چې ما تاسو درښوده. په دې هیله چې ویډیو مو خوښې وي. که چېرته تاسو دغه ویډیو خوښې وي، ویډیو لایک او د خپلو نورو دوستانو سره هم شریکې کړئ. مننه. ښه وختونه او ښه شپې ولرئ.